نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين وقال تبارك وتعالى في مقام آخر فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين صدق الله العظيم د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو او د فلاح پرونې مینوالو شایقینو او زړه ته رانږدې شاګردانو د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته څخه. قدرمند لیدونکو او زړه ته رانږدې شاګردانو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د نبوت او د پیغمبرۍ بیان مو په وړاندې خپرونه کې واورېده. نن به تاسو ته د دعوت برخه بیان کوم چې کله الله پاک رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته په څلویښت کلنۍ کې نبوت او پیغمبري ورکړه نو د رسول الله مبارک دعوت شروع شو. د دعوت بیا دوه برخې دي. یوه برخه هغه پټ دعوت و چې نبی علیه الصلاة والسلام په ابتدا کې د الله د حق دین دعوت او د الله دغه توحید چې خلکو ته بیاناو دا دعوت تر خپل کوره پورې محدود او پټ ساتلی و. درې کاله پسې بیا ښکاره دعوت شروع. نو په ابتدا کې دا و چې الله نبوت او پیغمبري ورکړه نو پټ پټ دعوت یې شروع. د رسول الله مبارک د دعوت په نتیجه کې د پټ البته د پټ دعوت په نتیجه کې د ټولو نه وړاندې په رسول الله مبارک باندې چا ایمان راوړ؟ آفرین ماشاءالله. د ټولو نه وړاندې په بیبیانو کې ازواج مطهراتو کې بیبی خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها په رسول الله مبارک باندې ایمان راوړی ده. په دې کې هم موږ او تاسو د پاره او بیبیانو د پاره یو لوی درس ده او یو لوی عبرت ده چې ګورئ د اسلام په تعلیم کې د اسلام په رسولو کې د نیکیو په کارونو کې ګورئ زنانه هم د نارینه نه ګوره وروسته نه دي پاتې. په ابتدا د اسلام کې زنانه دومره قربانۍ ورکړي دي دومره قربانۍ ورکړي حتی خپل طلا خپل زیورات یې خرڅ کړي د اسلام د دین د خدمت دپاره د نشر و اشاعت دپاره. نو ګوري ازواج مطهرات او بیبیانې د مؤمنانو دا هم ګوره د نارینه نه وروسته نه دي په اسلامي دعوت کې او په اسلامي تعلیم کې او د نیکیو په کارونو کې. نن سبا خو اکثره زنانه دا خیال کوي دا ګمان کوي چې یاره موږ صرف د ډول او د سینګار دپاره د عیش او د عشرت دپاره پیدا شوي یو. دا د دین کار د دین زده کول په دین باندې ځان پوهه کول دین نورو ته رسول دا د چا کار ده؟ دا د نارینه و کار ده. دا فکر دې څوک نه کوي دا غلط فکر ده. دین دا به نارینه هم زده کوي او زنانه به هم زده کوي. ګوره په بیبیانو کې عایشې بیبی رضی الله عنها ته یعنی د صحابو نیم علم الله چا ته ورکړی و؟ عایشې بیبی رضی الله عنها ته الله ورکړی و. صحابه کرام به راتلل او د عایشې بیبی نه به یې د مسلو پوښتنه کوله. نو نبی علیه السلام چې کله پټ دعوت شروع که نو اولنۍ بیبی په کور کې حضرت خدیجه الکبرا رضی الله عنها وا چې په رسول الله باندې ایمان راوړ. د قریشو د اشرافو نه د شریفو د عزتمندو خلکو د جملې څخه اول چا ایمان راوړی؟ ماشاءالله ډېر ښه. ګوره الحمدلله موږ شاګردان ډېر تکړه شوي دي.
د دې اسلامي برنامو خبرونو نه ډیر څه زده کړی دي. ما چې یو پوښتنه نه یې کړي دوی د وار راته غواړي جواب راکوي. الحمدلله الله تعالی دې وکړي چې زمونږ استادو د ټولو مسلمانانو اولادونه داسې دیندار وي، قرآن خوان وي، د دین سره او د علم سره مینه لرونکي انسانان ته الله جوړ کړي. د قریشو د اشرافو نه د ټولو نه وړاندې د رسول الله مبارک د پټ دعوت په نتیجه کې حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ ایمان قبول کړ، اسلام یې راوړ. او په غلامانو کې د ټولو نه وړاندې زید ابن حارثه او حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنهما دوی ایمان قبول کړ، اسلام یې راوړ. په هلکانو کې د ټولو نه وړاندې چا ایمان راوړی پوهیږئ؟ په هلکانو کې د ټولو نه وړاندې حضرت علی المرتضی رضی الله تعالی عنه، د نبی علیہ السلام د تره بچی ده، د تره زوی هم ده، د نبی علیہ السلام د زوم کېدو شرف ورته حاصل ده، څلورم خلیفه د اسلام ده حضرت علی رضی الله تعالی عنه، دا د لسو کالو په عمر کې ایمان قبول کړ. نو ګوره ډېر پټ دعوت او محدود یې ساتلی و تر خپل کوره پورې. کله چې الله پاک د آیات مبارکه راولېږه چې وانذر عشیرتک الاقربین، چې د الله خپل پیغمبر ته وایي چې دا خپل او خپلوان دي د الله نه وویروه، دوی ته د الله توحید بیان کړه، دوی ته د الله وحدانیت بیان کړه، دوی د شرک او د کفر او د بت پرستۍ نه منع کړه، او د خپل رسالت او د خپلې پیغمبرۍ نه آګاه او خبردار کړه. نو رسول الله مبارک د دې آیات مبارکه د نزول نه وروسته د خپلې کورنۍ ټول مشران یې راغونډ کړل، څلوېښت مشران ول. په هغې کې ابو جهل هم و، په هغه کې عباس صاحب هم و چې وروسته یې بیا ایمان راوړی رضی الله عنه، په هغې کې ابو طالب صاحب هم و، په هغې کې ابولهب هم و. دا څلوېښت مشران د خپلې کورنۍ راغونډ کړل او د یو مېلمستیا بندوبست او انتظام یې وکړ. علي رضی الله تعالی عنه ته یې ویل چې هله د مېلمستیا سامان راوړه، سامان یې راوړه او مېلمستیا یې تیاره کړه. نبی علیه السلام ورته د خپلې کورنۍ او د خپل خاندان دا مشران را دعوت کړل. کله چې ډوډۍ وخوړلی شوه، رسول الله مبارک غوښتل چې ورته خبره شروع کړي. د خبرې د شروع کولو نه وړاندې ابولهب راپورته شو، وی چې ای خلقو، زما دې وراره محمد وای په دې ډوډۍ باندې جادو کړی و. څه کړی و؟ په دې ډوډۍ باندې وای جادو کړی و، سحر ور باندې کړی. ولی وای ډیره کمه ډوډۍ وه، ډیره لږه ډوډۍ وه، الله د دې څلوېښتو کسانو دپاره پوره او کافی کړله. او ابولهب خلکو ته غږ وکړ، وای پورته کیږئ. مخکې له دې نه چې نبی علیه السلام ورته خبره شروع کړي، دا خلک یې راپورته کړل او رسخت یې کړل، ځکه نبی علیه السلام یې وراره و. نبی علیه الصلات والسلام ډیر خفه شو، نبی علیه الصلات والسلام ډیر پریشانه شو چې ګوره ما د دعوت ورته وکړ، ډوډۍ انتظام مې وکړ، مېلمستیا مې ورته وکړله، دا مشران د کورنۍ مې را دعوت کړل، ګوره ابولهب بدبخته داسې غلط کار وکړ او دا مېلمانه زما د کور نه رسخت کړل، مخکې له دې نه چې زه ورته د الله د حق دین دعوت ورکړم. دا موقع خو همدغسې لاړه. په دوهم ځل بیا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د یوې مېلمستیا بندوبست او انتظام وکړ، بیا د خپلې کورنۍ دا مشران را دعوت کړل. په هغې کې عباس صاحب هم و، په هغې کې ابو طالب صاحب هم و، په هغې کې ابولهب هم و، په هغې کې دا ټول مشران ول. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې کله ورته ډوډۍ کې خودله په مېلمستیا کې، ټولو مشرانو ډوډۍ وخوړله، نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورته د الله د حق دین دعوت ورک، په ډیرو ساده او الفاظو باندې، په ډیرو واضحو الفاظو باندې، چې اے د عبدالمطلب اولاده،
اے دا عبد المطلب زامنو المسیانو کورنی، ما چې تاسو ته کم دین را وړی ده زمانه وړاندې، زمانه وړاندې د دینه غوره دین او بهتره دین هیچا هم نه ده را وړی. ما تاسو ته د الله پیغام را وړی ده، تاسو د الله دین قبول کئ، دنیا به مو هم ښایسته شي، آخرت به مو هم ښایسته شي، د دنیا او د آخرت آبادی او خوشحالی به الله تعالی په نصیب کی تاسو ته. ډیر په ساده الفاظو باندې، ډیر په واضحو الفاظو باندې رسول الله مبارک ورته د خیر خواهی هغه نصیحت ورته وک، په ځای د دې چې د کورنۍ دغه مشرانو یې، د خاندان دغه مشرانو د رسول الله مبارک دعوت قبول کړی وی، په رسول الله مبارک باندې ایمان را وړی وی، د الله توحید او د الله وحدانیت یې منلی وی، ابو لهب بدبخت راپورته شو، تره ده ګوره راپورته شو او په بڑق بڑق وخندل، قهقهه خندا یې وکړه، په زوره زوره یې وخندل او خپل ورور ابو طالب ته وایي چې ای ابو طالبه، هغه محمد چې تا ورته د بچی مینه ورکړې ده، هغه محمد چې تا ته له خپلو بچیانو نه او د خپلو اولادونو نه زیات ګران او ډیر خوښ او محبوب ده، هغه نن راپورته کیږي او تا ته وایي چې په ما باندې ایمان راوړه، زما اطاعت وکړه، زما تابعداري وکړه. نو ګوره، یو طرف ته رسول الله مبارک ولاړ ده، یو طرف ته د یتیمۍ څاپېډې خوړلی ده، نه پلار شته او نه مور شته، او بل طرف ته د خپل کاکاګانې راپورته کیږي، د خپل خاندان خلک مشران راپورته کیږي. رسول الله مبارک یو طرف ته ولاړ، د خاندان مشران بل طرف ته ولاړ، خندا پسې خندا، د ټوکو پسې ټوکې د رسول الله مبارک نه رخصت شول، او یو بل ته په کفر او په شرک او په بت پرستی باندې د کلکېدو د ټینګېدو تاکیدونه کول. قرآن کریم کې هم الله رب العالمین دغه قصه او دغه واقعه ما تا ته بیانوي، وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. دا مشرکان وای تعجب کی چې دوی ته یو ویره ورکوونکی راغلی د دوی د جنس څخه، او کافرانو څه ویلي؟ قال الكافرون هذا ساحر كذاب، دا ساحر ده، دا جادوګر ده او دا دروغجن ده. اجعل الآلهة إلها واحدا، و ای مونږ خو د 365 بوتانو عبادت کاو، مشرکانو په بیت الله او د بیت الله ارد گرد د 365 بوتان ایښي وو، وای دا پیغمبر راغلی دا محمد مونږ ته وایي چې دا 365 بوتان پرېږدی او د یو الله عبادت شروع کړي. وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم ان هذا لشيء يراد. ويزيذي لاشي، دا سرداران لاړل او یو بل ته ویل چې تاسو په خپل دین باندې کلک پاتې شئ، په دې شرک باندې، په خپل بت پرستۍ باندې کلک پاتې شئ. دا خو ناشنا خبره کوي، عجیبه خبره کوي چې د دومره ډیرو خدایانو عبادت او پرستش او بندگی پرېږدي او د یو الله عبادت شروع کوي. وای دا ټول دنیا او دا ټول نظام یو خدای وای چلولی شي. نو قدرمندو او عزتمندو مسلمانانو ورونو او خویندو، دغه مشران د کورنۍ د خاندان د رسول الله مبارک دغه مشران نبی علیه السلام پسې ټوکې وکړې، استهزاګانې ورپسې وکړلې، او په خنداګانو او په قهقهو سره د رسول الله مبارک نه رخصت شول. خود رسول الله مبارک ساتنه چا کوله؟ ابو طالب صاحب کوله. ابو طالب صاحب ناجوړه شو، رنزور شو، دا د قریشو مشران ورته راغلل او شکایت یې ورته وکړ چې ستا دغه وراره زمون خدایانو ته او زمون بوتانو ته بدې ردې وایي، ته ورته نصیحت وکړه، مونږ ته جاهلان او احمقان وایي. ابو طالب صاحب رسول الله مبارک را وغوښته او ورته ویل چې ای زما بچیه، ای زما وراره، دا د قریشو مشران راغلی دي او تا نه شکایت کړی ده. قدرمندو لیدونکو، چې کله د قریشو مشران راغلل
او در رسول الله مبارک شکایتی دا غتر ترا وڑا ابو طالب صاحب تا چستا دا غوراره زمون بوتانو تا زمون معبودانو تا بدره دی وای او مون تا جاهلان او احمقان وای. ابو طالب صاحب رسول الله مبارک را اوغخت او ورته ویل چې وراره د مشران استاد خاندان او استاد قبیله راغلی دی او استاد څخه شکایت کی. رسول الله مبارک ورته وفرمیل ای زما کاکا جانا زدی خپل خاندان تا خپل قبیله تا خپل مشرانو تا یو خبره خیمه یو کلمه ورته خیمه که دغه کلمه قبول کړن عرب او عجم به د دوی غلامان شي، عرب او عجم به د دوی غلامان شي، او نورو ادیانو والا د نورو دینونو والا به ورته جزیه ورکوي، ټیکسونه به ورته ورکوي، او دوی به خوشحاله وي. نو دوی هم ډیر زیات خوشحاله شو، وای اله زر زر کوه ای محمده دغه کلمه مونږ ته ووایه، دغه کمه کلمه ده چې مونږ یې ومنو په هغه باندې عمل وکړو چې عرب او عجم زمونږ تابعدار شي او نورو ادیانو او نورو دینونو والا مونږ ته جزیه او ټیکس راکړي. رسول الله مبارک ورته وایه ډیره اسانه کلمه ده، تاسو ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله، تاسو لا اله الا الله ووایه. دوی ته ډیر قهر ورغی، ډیر غصه ورته ورغلله چې رسول الله مبارک د خپلو فریبونو د خپلو چلونو نه لاس نه اخلي، د خپلې خبرې نه نه پشا کیږي. خلق د یو الله وحدانیت ته رابلي، د یو الله عبادت ته او د یو الله بندګرۍ ته رابلي. ډیر په قهر شول، ډیر په غصه شول او د دې مجلس نه لاړل او پورته شول. نو خلاصه دا چې خبره مې د دې کوله، رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم تر دریو کالو پورې د الله د حق دین دعوت په پټه باندې وچلاو، خپل کاکا تا، خپل ماما تا، خپل د تره زوی تا، خپل د کاکا زوی تا، د خپلې کورنۍ او د خپل خاندان غړو ته دعوت د حق دین ورکاو، تر څو پورې چې دوی ایمان قبول کړي، اسلام راوړي. کله چې درې کاله پوره شول نو بیا د ښکاره دعوت سلسله بیا شروع شوله. الله پاک بل آیات مبارکه راولېږه، فاستطع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. حبیبه چې الله تا ته کوم امر کړی د هغه ښکاره ښکاره خلکو ته بیان که، او د مشرکانو پروا مه ساته، لحاظ یې مه کوه. رسول الله مبارک د عام عادت مطابق د صفا غره ته وخاته. په هغه زمانه کې د عادت و چې کله کومه مهمه خبره به پیدا شوه، کومه د خطر خبره به پیدا شوله، نو یو سړی به د صفا غره ته وخاته او غږ به یې وکړه او ټول خلک به یې راغونډ کړل او دغه مسله به ورسره شریک کړه، دا مشکل به ورسره شریک. رسول الله مبارک د عام عادت مطابق د صفا غره ته وخاته او خلکو ته اعلان وکړ، یا صباحا یا صباحا، ای خلکو د دشمن نه، د سبا د دشمن نه وخیار شئ. نو خلکو خو رسول الله مبارک ته څه ویلي؟ امین او صادق یې ورته ویلي. نبی علیه السلام په خبره باندې خلکو اعتماد کاو، باور یې ورباندې کاو. نو زر زر دا د مکې مکرمې ټول خلق راغون شو، د نبی علیه الصلاة والسلام نه ګیر چاپېره ودرېدل. خو د ټولو نه وړاندې رسول الله مبارک د خپل ذات باره کې، د خپل سیرت باره کې، د خپل کردار باره کې، د خپل رفتار باره کې، د خپل گفتار باره کې د دې خلکو نه پوښتنه کوي. وای لقد لبست فیکم عمرا فهل وجدتمونی صادقا ام کاذبا. ای خلقو ما په تاسو کې ډیره زمانه تیره کړله، څلویښت کاله مې په تاسو کې تیر کړل، نو آیا تاسو زه څنګه وموندلم؟ رښتونی مو وموندلم او که دروغجن مو وموندلم؟ زه رښتونی یم او که دروغجن یم د دینه مې خبر کوي. ما ته ووایه چې زه څنګه انسان یم. ما ته ووایه، ګوره دا ډیر سخت کار ده او سخته مسله ده. یو سړی چې څلویښت کاله تیر کړي په یو قوم کې، نو هغه قوم ته ښه او بد ټول معلومیږي، په رسمیت باندې دا قوم بیا پیژني. نو چې کله یې د دې خپل قوم نه دا پوښتنه وکړه، نو دا قوم ورته وایي جربناک مرارا فما وجدنا فیک الا صدقا. یا رسول الله، ای محمد صلی الله علیه وسلم، ما مونږ په تا باندې بار بار تجربې وکړلې، پتا کې مو بغیر د رښتیا نه اس اونه موندل، ها
درشتین ولینا او درشتیاونا الاومو پتا کی اسونا مندل. نبی علیہ الصلات والسلام ورتوائی که زه تاسو ته ووایم ګورئ زه د غره په سر باندې ولاړ یم او ما ته د غره یو طرف هم ښکاره کیږي او بل طرف هم ښکاره کیږي. که زه تاسو ته ووایم چې یو دشمن راغلی او په تاسو باندې حمله کوي نو تاسو به زما خبره ومنئ؟ نو ټولو په یو آواز باندې وویلې چې ته خو صادق یې، تا کله دروغ نه دي ویلي، ته رښتونه یې، ته امین یې. خلکو به د نبوت د اعلان نه وړاندې دا امانتونه راوړل او د رسول الله مبارک سره به یې کېښودل. وای ته صادق او امین یې، که ته دا خبره وکړې نو موږ په هغې باندې اعتماد کوو. رسول الله مبارک ورته وایي: یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحون. ای خلقو تاسو لا اله الا الله ووایئ، تاسو به کامیاب شئ. فانی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، زه تاسو دپاره ویره درکوونکی راغلی یم، زه ویره درکوونکی یم د الله د طرف نه تاسو ته راغلی یم او تاسو د یو سخت او د لوی عذاب نه ویروم. ګورئ ما باندې ایمان راوړئ، زما نبوت او پیغمبري ومنئ، د الله وحدانیت ومنئ، د الله سره د الله په ذات او صفات او عبادت کې شریک مه جوړوئ. خلکو چې دا خبره واورېدله ډېر په قهر شول، خلک ډېر زیات په غصه شول، ځکه هغوی خو بت پرسته ول، د بوتانو عبادت یې کوو. یو په بیت الله کې 360 بوتان ایښي ول. ډېر په قهر شول او ډېر په غصه شول. څه یې چې په خوله راتلل ویې ویلې رسول الله مبارک. ګوره 15 منټه مخکې ورته څه ویلې؟ صادق او امین ویلې. خو 15 منټه وروسته د الله د حق دین د بیان نه وروسته د صادق په ځای باندې څه شو؟ د رښتونې په ځای باندې کاذب شو، دروغجن شو. او د امین په ځای باندې څه شو؟ ساحر او جادوګر شو. وای ته جادوګر یې، ته کوډګر یې، ته دروغجن یې، ته چې څه نومونه ول پر رسول الله مبارک کېښودل. ابولهب خو راولګېد، راپورته شو او دا تیګه یې راواخیستله، داسې ګټه او کمر یې راواخیسته او پر رسول الله مبارک ور خوشې کړ او په لاس باندې ورته اشاره وکړه، وای تب لک یا محمد سایر الیوم علی هذا جماعتنا. اے محمد، الله کو تبا او برباد شي، دا ټوله ورځ دې مونږ د دې دپاره راجمع کړي وو چې مونږ ته ووایه چې لا اله الا الله ووایه، تاسو به کامیاب شئ. د دې دپاره دې مونږ راجمع کړي وو. ګوره رسول الله مبارک توهین یې وکړه، رسول الله مبارک سپکاوی وکړه. الله پاک سوره لهب را نازل کړه: تبت یدا ابی لهب وتب، ما اغنى عنه ماله وما کسب، سیصلى نارا ذات لهب. نبی علیہ السلام توهین وکړه، الله رب العالمین آیاتونه راولېږل. هغه وخت کې هم تر اوسه او تر قیامته پورې په ټولو جوماتونو، محرابونو، عیدګاګانو کې لوستلی کی او خلق ورباندې څه کوي؟ څه خلک په ابولهب باندې نفرت وایي، لعنت ورباندې وایي. لکه نبی علیہ السلام چې چا درود ویلی، الله وایي الله ورباندې لس کره ته درود او سلام را لیږي. نو ګوره نبی علیہ السلام چې چا توهین وکړه، الله یې په لس چنده باندې الله رب العالمین څه کوي؟ هغه رسوا کوي، شرمنده کوي، دنیا و آخرت کې ورته عذاب ورکوي. نو دغه وخت نه بیا د کفر او د شرک ټکر رامنځته شو. دینه وروسته بیا د اسلام او د کفر مقابله شروع شوله، ټکر رامنځته شو. نو عزتمندو مسلمانانو او ګرانو شاګردانو، نبی علیہ السلام چې د الله د حق دین دعوت شروع که، ابولهب ورباندې وار وکړه او خیرا او بدعایي ورته وکړله. او دینه وروسته بیا د تکلیفونو او د ستونزو او د مشکلاتو دور شروع شو. بیا نبی علیہ الصلات والسلام ته چې کافرانو د الله د حق دین په دعوت کې چې کم تکلیفونه رسولی دي، کمې ستونزې ورته جوړې کړې دي، کم تکلیفونه چې ورته ورکړې دي، د هغې بیان به انشاءالله په راتلونکي خپرونه کې تاسو ته وکم. قدرمندو لیدونکو، زموږ د پروګرام او د خپرونې د پای شیبې دي، وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو. تاسو په لوی او لایزال رب سپارم، هر چیرته چې ای الله محافظ، ناصر او مددگار شه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لاله دلمو مننه.